السلام علیکم ډیر فرند نن به موږ خبره کوو په انګل باندې او د انګل په ټایپس باندې نو لومبه موږ ګورو چې انګل څه ته وایي نو د انګل ډیفینیشن موږ سره دا دی چې ان انګل از ا فیګر فارم when two rays are line meet at a common point انګل څه ته وایي چې کله موږ سره یو دوه ریګانې یا یو دوه لاینونه موږ سره په یو کامن پوینټ باندې ملو شي نو هغه څه جوړي یو انګل جوړي یا موږ سمپل داسې ملي شو چې فرام اپیکس پوینټ two rays are pass چې د یو اپیکس پوینټ نه دوه ریګانې پاشي نو هغه موږ سره په مینس کې څه جوړي یو انګل جوړي لکه تاسو ګورئ دلته کې فار ایگزامپل دا ما سره یو لاین دی او دا ما سره یو بل لاین دی دا د فکسډ پوینټ نه دواړه ریګانې دا یو ری دا بل ری دا د فکسډ پوینټ نه پاشوي نو دې ځکه چې موږ سره دا څه جوړیږي نو دې ته موږ سوایو انګل صحیح شو یا دا شان یو لاین دا دی او بل لاین موږ سره په داسې دی دې دواړه په یو کامن پوینټ باندې ملو شو نو دې ځکه چې موږ سره څه جوړیږي نو دې ته موږ سوایو چې دا موږ سره انګل دی یو ری دا شو یو دا شو او په کامن پوینټ باندې ملو شو نو دا موږ سره یو انګل جوړي دا شان بیا موږ وایو چې the common point is called vertex the common point ته موږ وایو vertex وایو د ګوت ته موږ vertex وایو and the two rays are called arm or side of the angle او دا ریګانی چې کوم دي دا لاینونه دا ریشو دې ته موږ وایو arms وته وایو بازوګان وته وایو یا ودا سایډونه وایو دا شان دا یو arm دی دا شان دا یو arm دی صحیح شو we generally represent angle from theta موږ دا angle دي چې اوس موږ ته پته نشته چې angle څومره موږ دا س د theta نه ظاهر کو دا شان دلته کې موږ دا د theta نه ظاهر کو theta یو گریک لیټر دی angle representation موږ د څه نه کوو نو representation of angle چې کوم دی هغه موږ د دې سمبل نه کوو صحیح ده د دې نه موږ angle څه کوو represent کوو representation of angle موږ د دې نه کوو او دا موږ چې کله theta یوز کوو نو theta کله چې موږ سره angle unknown وي مطلب موږ ته پته نه نو هغه لپاره موږ theta یوز کوو اوس به موږ وایو چې یونټ اف انګل څه ته وایي نو د یونټ اف انګل چې کوم دا موږ سره څه ډیګري ده مطلب انګل چې موږ معیار کوو نو هغه موږ په ډیګریز کې څه کوو معیار کوو مطلب ډیګري اوس څه شي نو په ډیګري او په ریډین کې بیا څه فرق دی که تاسو دا غواړئ نو په دې باندې به یو جدا ویډیو جوړ کړم خو په هر صرف ډیګري پیژنې ډیګري موږ سره دا دی چې یو غون سرکل دی او دا موږ 360 حصے کو دا سرکل موږ په 360 برابر حصو کې ډیوایډ کو نو په دې کې دا یو حصہ چې کوم دا موږ سره سي دا موږ سره 1 ډیګري ده دا شان بیا یو حصہ چې موږ نورا شپېته حصے کو صرف هغه یو نو موږ سره هغه بیا هغه یو ډیګري چې موږ مطلب شپېته حصے کو نو بیا موږ سره هغه یو منټ دی او بیا هغه یو منټ چې موږ نور پر در شپېته حصو کې ډیوایډ کو نو بیا هغه موږ سره یو سکند دی نو دا شان تاسو لیدام پدې چې په یو سرکل کې موږ سره 360 ډیګري وي صحیح شو دا شان په 1 ډیګري کې 60 منټس وي او په 1 منټس کې 60 سکند وي او دا شان په 1 ډیګري کې 3600 سکند وي چې دا تاسو ته پته اوس موږ سره راځي ټایپس اف انګلز چې د انګل موږ سره څومره ټایپس دي نو لومبني ټایپ چې کوم دی دا موږ سره زیرو انګل هغه ته وایي چې پاره کې تیټا موږ سره سي د زیرو برابري صحیح شو ان انګل هوز arm are coincide are same مطلب چې هغه انګلز بالکل خوځیدلي دي دا یو فکس پوینټ دی د دې د لومبني انیشل arm وته موږ لومبني arm ته او دا فائنل arm یا ټرمینل arm وته وایو دا دواړه په یو بل د پاسه پراتی مطلب دی خوځیدلي نه لکه دا موږ سره یو انګل دا ټیک شو دا arm د دې د پاسه پروت مطلب دې داسې شوی نه دی صحیح شو بالکل د یو بل د پاسه پراتی نو هغه کې انګل موږ سره سوي زیرو انګل صحیح شو هغه موږ سره انګل سوي زیرو وي نو ځکه موږ دیتا زیرو انګل وایو دا شان دویم نمبر ټایپ دی اکیوټ انګل هغه ته وایي چې په هغه کې انګل چې کوم دا هغه زیرو نه سی واوي او د 90 نه کم وي نو هغه ته موږ اکیوټ انګل وایو مطلب 30 دا موږ سره اکیوټ تا 4575 دا شان 2 انګل موږ سره اکیوټ تا صحیح شو چې زیرو نه سی واي او د 90 نه کم وي نو هغه انګل ته موږ اکیوټ انګل وایو دا غي فکر عام طور باندې داسې جوړیږي لکه دا موږ سره انګل د تیټا موږ واسه دا 45 دا شان داسې موږ واسه دا 50 صحیح شو نو دا ټول د اکیوټ انګلز ایگزامپلز دي اوس دریم نمبر چې کوم دی رائټ انګل دی اوس رائټ انګل څه ته وی رائټ انګل هغه ته وی چې هغه انګل موږ سره برابري د 90 برابري صحیح ده او بل خبره دا چې یو رائټ انګل موږ هغه ته وایو چې د 90 برابري هو د 90 مطلب د رائټ انګل لپاره موږ دلته کې انګل دا نور چې کوم انګلز موږ جوړو دا کرب غونډه جوړو هو دلته کې چې کله موږ رائټ انګل خبره کوو نو هغه خامخا څنګه جوړو سکوير دي چې په بغس غونډه جوړو یا په سکوير غونډه جوړو بس موږ ته پته لګي چې دا رائټ انګل خبره کوي یا د 90 انګل خبره کوي چې دا تاسو ته پته مطلب دي چې اوس ما دا فکر جوړ کړی دی او دا ګوټ وته ما وباسلې سکوير غونډه مې جوړ کړی صحیح شو کرب مې نه جوړ کړی نو بس د دې خبرې مطلب دا چې دا انګل څومره ده دا 90 ده صحیح شو کدي سره 90 لیکلی نه موږ ته دا پته لګي چې دا 90 ده دا شان بیا Obtuse angle څه ته وایي هغه انګل چې د 90 نه سی وایي چې د 90 نه سی وایي او د 180 نه کمي نو هغه ټول انګل موږ سره سي obtuse angle لکه دا ایگزامپل سره د 90 نه سی وایي 120 شو 145 شو 165 شو دا شان 175 شو 178 شو دا ټول د سړي د 180 نه کم دي او د 90 نه سی وایي نو د دې په میاس کې څومره انګل زی هغه ټول موږ سره obtuse angle صحیح شو لکه دا غي فکر کو جوړیږي نو د 90 نه سی وایي جوړیږي دا انیشل arm چې کم دی به د سایډ ته جوړیږي لکه دا موږ سره یو انګل شو د ته زنه مرګ 120 نو دا د obtuse angle دا ایگزامپل دی چې هغه موږ سره 120 ډیګري straight angle څه ته وایي straight angle موږ سره د 180 برابري exactly د 180 برابري څنګه چې right angle exactly د 90 برابري دا شان straight angle چې کوم دا هغه exactly د 180 برابري او دا موږ سره څه جوړي it's form a straight line بس دا موږ سره یو سیده لاین جوړي صحیح ده یو سیده لاین جوړي نو مطلب دا چې دې کې موږ سره څومره انګل جوړيږي چې یو سیده لاین 180 صحیح شو چې دا تاسو ته پته اوس reflex angle څه ته reflex angle یا reflex یو انګل موږ هغه ته وایو چې هغه د 180 نه سوي سی واوي او د سنه کمی د 360 نه کمی مطلب د 180 نه واخلې
د 360 پورې د دې په میانس کې څومره انګلز موږ جوړو دا ټول موږ سره ریفلیکس انګل دا एग्जांपल 240 شو دا شان 270 320 350 دا ټول موږ سره ریفلیکس انګل دي صحیح شو او هغه څنګه جوړیږي دا ګوره سټریټ لاین دي زه پورا هغه په داسې جوړیږي لکه دا موږ سره 240 انګل شو صحیح شو دا موږ سره ریفلیکس انګل اوس کمپلیټ انګل یا سرکولر انګل څه دوی څنګه چې نوم نه بدلږي چې انده کې دا انګل سي بالکل کمپلیټ شي یو مکمل چکرې لګولي او موږ سره یو سرکل جوړ کړی نو دې ته موږ سوال چې دا موږ سره کمپلیټ انګل دی ځنه سٹارټ شوی او بیا واپس دې ځای ته رااله دا څومره ډیګري جوړي دا موږ سره 360 ډیګري جوړي او سرکولر انګل هم ودی ځکه موږ سره یو سرکل جوړي صحیح ده نو هغه انګل چې هغه موږ سره څه جوړي یو سرکل جوړي او په هغه کې هغه ایگزیکټلی د څه برابرۍ د 360 برابرۍ دې ځای پورې دا موږ سره د انګل ټایپس اوس د انګلز ټایپس به موږ سره سي نو هغه موږ سره اتم نمبر دا دی کمپلیمنټري انګل کمپلیمنټري انګل موږ هغه ته وایو چې دوه انګل را یو ځای کو او دا غي جمع موږ سره د 90 برابر رااله نو دا کمپلیمنټري انګل لکه زدي ځای کې ولیکم چې یو انګل ما سره دا 50 او بل دا 40 دا ډول انګل سي دا کمپلیمنټري انګل ځکه چې د دې ډول انګل سم ما سره د 90 برابر دی دا شان یو انګل د 75 او بل دا 5 نو دا ډول کمپلیمنټري انګل ځکه دا ډول انګل سم د 90 برابر دا شان تاسو بل شي کمپلیمنټري انګل جوړول شي او سم دا شرط دا دی چې تاسو وسوګه دا ډول انګل سم به تاسو سره د 90 برابر دا شان سپلیمنټري انګل څه ته سپلیمنټري انګل هغه ته وایي چې هغه انګل چې دا سم موږ سره د څه برابرۍ د 180 برابرۍ لکه دې ځکه ځوانه چې دا ما سره دا تقریبا 120 او پلس 60 ډیګري دا 120 پلس 60 دا ډول ما سره سړي سپلیمنټري انګل ولې چې د ډول جمع ما سره 180 برابر ده نو کمپلیمنټري انګل چې دا جمع ما سره د 90 برابر او سپلیمنټري انګل دا څه دوه انګل چې دا جمع ما سره د 180 برابر اوس راځو ایڈجسنٹ انګل دا چې ایڈجسنٹ انګل څه ته وایي صحیح شو نو دا پیر اف انګلز یو ټایپ دی ټو انګلز ار ایڈجسنٹ دوه انګل به کله ایڈجسنٹ چې لومبنه خبره ده هو اکامن عام چې دا یو عام چې کوم دی دا یو بازو چې کوم دی یا دا یو ساید د دواړو په شریکي بل خبره they are on opposite side of common او دا انګل دا چې کوم کامن عام دی دا غینا opposite side دی یو دی ساید ته یو دی ساید دی او درېمه خبره ده هو اکامن ورټکس او د دواړو انګلو چې کوم ورټکس دی کوم ګوټ دی هغه د دواړو په شریکي یوي نو دا ایگزامپل موږ سره دا دی ګوره دا میانځنی چې کوم دی دا موږ سره دا یو کامن عام دی صحیح شو نو ده هو اکامن عام د دواړو په شریکه باندې دا یو عام دی انګل او د دې انګل صحیح شو دا شان دی ار ان اپوزیټ ساید اپ کامن عام نو تاسو ګوره کامن عام مینس کې نو یو دی ساید ته دا او بل دی ساید ته دواړه اپوزیټ سایډونه دي صحیح شو او دریم نمبر سوی دی هو کامن ورټکس د دواړو سره کامن ورټکس دی ځکه موږ سره دواړو په شریکه باندې دا ګوټ نو موږ ویل شو چې دا انګل چې کوم دا موږ سره ایڈجسنٹ انګل دی ٹھیک شو اوس ایڈجسنٹ اینڈ نان ایڈجسنٹ کمپلیمنٹری انګل اوس ایڈجسنٹ او نان ایڈجسنٹ کمپلیمنٹری انګل څه دی نو ګوره ایڈجسنٹ او نان ایڈجسنٹ نو ایڈجسنٹ تاسو پیژندو اوس کې د دې الټی نو نان ایڈجسنٹ نو تاسو ګوره دا ایڈجسنٹ هم دا او کمپلیمنٹری هم دا ولې ایڈجسنٹ څنګه دا چې یو کامن عام دی صحیح شو دا یو د میانځنی او دواړه انګل اپوزیټ سایډونه جوړی شي دي دوه خبرې شو دا ایڈجسنٹ درېمه خبره ایڈجسنٹ کې موږ څوک دی هو کامن ورټکس نو دا موږ سره ایڈجسنٹ انګل شو اوس تاسو ګوره دا یو 25 دا یو 65 دا نو ایڈجسنٹ انګل سره سره دا کمپلیمنټری انګل هم ځکه چې 25 او 65 موږ جمع کوو 90 راځي نو دا هم ایڈجسنٹ دا هم کمپلیمنټری دا او کدل ته موږ ګورو دا انګل نو دا موږ سره ایڈجسنٹ نه دي ځکه چې په دې کې یو کامن عام نشته نه پکې کامن ورټکس شته صحیح شو نو دا ایڈجسنٹ انګل نه دي هو کمپلیمنټری انګل دي نو دا نان ایڈجسنٹ کمپلیمنټری انګل دي دا نان ایڈجسنٹ کمپلیمنټری انګل دي صحیح شو دا نان ایڈجسنٹ کمپلیمنټری انګل دی دا ایڈجسنٹ کمپلیمنټری انګل دی صحیح شو نو دا موږ سره ایڈجسنٹ اینڈ نان ایڈجسنٹ کمپلیمنټری انګل کمپلیمنټری ځکه چې دواړو انګل جمع موږ سره د 90 برابر ده 12 نمبر ټایپ دی ایڈجسنٹ اینڈ نان ایڈجسنٹ سپلیمنټری انګل نو ایڈجسنٹ تاسو ګوره دا ایڈجسنٹ دی وګنه دی بالکل ځکه چې دا یو پکې موږ سره کامن عام دی صحیح شو دواړو انګل د دې 90 انګل او د دې 90 انګل کامن عام دواړو په شریکه باندې دا یو عام دی دا شان یو ساید یا عام ته ویل شي دا شان دواړو انګل سره کامن ورټکس دی دواړو انګل سره جوړی شوی اپوزیټ سایډونه جوړی شوی دا داسې جوړه شوی دا داسې جوړه شوی دا او د دواړو جمع چې کوم دا د 180 برابر ده نو دا ایڈجسنٹ هم دا او سپلیمنټری انګل هم دی دا شان دلته کې ګوره دا انګل چې کوم دی نو دا سپلیمنټری دی ځکه چې 120 او جمع 60 نو موږ سره 180 راځي دا سپلیمنټری انګل دی هو کم نه دی کم نه دی موږ سره دا موږ سره ایڈجسنٹ نه دی ځکه د دې نه کامن عام شته او نه کامن ورټکس ته سمپل خبره نو دا موږ سره ایڈجسنٹ اینڈ نان ایڈجسنٹ سپلیمنټری انګلز اوس موږ سره دی ورټیکلی اپوزیټ لاین څه ته وي نو ګوره دا ورټیکلی اپوزیټ لاین دی د په داسې راغلی دی په داسې راغلی دی یو بل کټ کړی دلته کې موږ سره څو انګل جوړ شوي سلور یو انګل دا یو دا یو دا یو دا نو ورټیکلی اپوزیټ لاین نو دی د دې چې کوم اپوزیټ انګلز دي کنه دا خپل کې برابرۍ انګل 1 دی د اپوزیټ انګل 2 دی او 3 ته انګل 4 دی نو انګل 1 به د انګل 2 برابرۍ او انګل 3 به د انګل 4 برابرۍ صحیح شو دا شانو سو when transversal line intersect two parallel line کچره یو transversal line او هغه دوا parallel line سکی intersect کی نو بیا موږ سره جوړیږي ورټیکل اپوزیټ انګل ګوره دا لاین عمره دا سه پټ کې دی لاین ته ګوره دا غي پشان دی بالکل نو 5 او 7 بخپلو کې برابر یو 8 6 بخپلو کې برابرۍ صحیح شو نو موږ دې کې لیکلي چې انګل 5 او 7 بخپلو کې برابر انګل 8 او 6 بخپلو کې برابرۍ اوس دلته کې ورټیکل دا جوړیږي اپوزیټ انګل صحیح شو نو اوس دا لاین پټ کې دام دا غي پشان دی بالکل یو دا سره راغلی یو دا سره راغلی نو انګل 3 او 1 بخپلو کې برابرۍ او انګل 4 او 2 بخپلو کې برابرۍ دا شان دلته کې موږ لیکلي چې انګل 3 او 1 بخپلو کې برابر دی او انګل 2 او 4 بخپلو کې برابر دي صحیح شو
نو دا موږ سره څه ورکیږي اپوزیټ انګل. اوس راځي کرسپونډینګ انګلز. کرسپونډینګ انګل څه ته وایي؟ کرسپونډینګ مطلب بالکل په سیم پوزیشن باندې. اګه تاسو دلته کې وګورئ دلته کې اوس موږ سره کرسپونډینګ انګل څه دي؟ کرسپونډینګ انګل دلته کې د دې لاین نه په بره باندې دې سایډ ته 5 دی، نو دلته کې د لاین نه په بره 3 دی. نو دا 5 او 3 خپلو کې څه دي؟ کرسپونډینګ دي. دغه شان د لاین نه ښکته دلته 6 دی، دلته د لاین نه ښکته 4 دی، نو دا 6 او 4 خپلو کې کرسپونډینګ دي. مطلب دلته کې چې په کوم پوزیشن باندې 6 دی، نو دلته کې په هغه پوزیشن 4 دی. دغه شان دلته کې چې په کوم پوزیشن 5 دی، نو دلته کې په هغه پوزیشن 3 دی. دغه شان دلته کې وګوره د ټرانسورسل لاین نه دې سایډ ته او د دې لاین نه بره چې په کوم پوزیشن باندې 8 دی، نو دلته کې هم د ټرانسورسل لاین نه دې سایډ ته او د دې لاین نه بره څه دي؟ 2 دی. نو 8 او 2 کرسپونډینګ دي. دغه شان انګل 7 د دې لاین نه دې خوا او د دې پیرل لاین نه ښکته 7 دی. دغه شان دلته کې وګوره د دې ټرانسورسل لاین نه دې خوا او د پیرل لاین نه ښکته 1 دی. نو 7 او 1 دا خپلو کې کرسپونډینګ دي. مطلب دلته کې په کوم پوزیشن 7 دی، نو دلته کې په هغه پوزیشن 1 دی. اوس به دا کرسپونډینګ انګلز کله موږ سره برابري؟ شرط پکې دا دی چې کله دوه لاینونه پیرل او یو ټرانسورسل لاین کټ کی مطلب انټرسیکټ کی، نو بیا به موږ سره کرسپونډینګ انګل خپلو کې برابري. او که چېرې دواړه لاینونه پیرل نه نو بیا به موږ سره ټرانسورسل کرسپونډینګ انګلز خپلو کې برابر نه. نو دغه شان اوس وګورئ کرسپونډینګ انګل 5 دی، دلته 3 دی. صحیح شو؟ نو 5 او 3 به خپلو کې برابري. دغه شان 6 4 به خپلو کې برابري، 8 2 به خپلو کې برابري او 7 1 به خپلو کې برابري. څنګه چې ما دلته کې لیکلي 5 3 خپلو کې برابر دي، 6 4 خپلو کې برابر دي، 8 او 2 خپلو کې برابر دي، دغه شان 7 او 1 خپلو کې برابر دي. نو دا موږ سره دي کرسپونډینګ انګلز. اوس موږ سره دي که چېرې یو ټرانسورسل لاین دوه پیرل لاین څه کی انټرسیکټ کی، نو هغه موږ سره الټرنیټ انټیریयर انګل هم جوړوي او الټرنیټ ایکسټیریयर انګل هم جوړوي. صحیح شو؟ دا برندې چې کوم دی دا بدی پسې بیا وایو. نو اوس وګورئ تاسو الټرنیټ څه ته وایي؟ الټرنیټ د یو بل الټه ته وایي، مطلب دې سایډ ته او دې سایډ ته. صحیح شو؟ نو اوس انټیریयर خبره مونږ کوو. الټرنیټ انټیریयर انګل مونږ سره کوم دی؟ انټیریयर مطلب دنه په دې لاینونو کې چې دنه کوم انګل دي، نو هغه څه یو 7 دی چې دا او 2 او 3 دی. نو اوس الټرنیټ کوم دي؟ دلته کې 7 دی او دلته کې 3 دي، د یو بل الټه دي، او 2 او چې د یو بل څه دي؟ الټه دي. نو چې کله دوه پیرل لاینونه نو او یو ټرانسورسل لاین کټ کی، نو الټرنیټ انګل به خپلو کې سي برابر وي. مطلب انګل 6 به انګل 2 برابري او انګل 7 به د انګل 3 برابري. خو چې شرط دا دی چې لاینونه سي پیرل دي. دغه شان الټرنیټ ایکسټیریयर انګل دا هم د دنه انګل خبره وکړه، کوم چې لاینونو کې دنه او کوم چې لاینونو نه بار دي هغه 8 5 دی او 1 4 دي. نو دی هم خپلو کې سي برابري. نو انګل 8 دا برابري د څه؟ انګل 8 الټا څه دی؟ انګل 4. او دغه شان د انګل 5 الټا څه دی؟ انګل 1. نو دی هم خپلو کې برابري په شرط دی چې لاینونه سي پیرل دي. صحیح شو؟ که چېرې دا دواړه خپلو کې برابر نه نو لاینونه به هم پیرل نه، او که لاینونه پیرل نه نو دی دواړه هم خپلو کې برابر نه. چې دا خبره تاسو ته یاد وي. د کرسپونډینګ د الټرنیټ ایکسټیریयर او الټرنیټ انټیریयर انګل باره کې به دا خبره یاد ساتئ که لاینونه پیرل دي خو کرسپونډینګ او الټرنیټ ایکسټیریयर او الټرنیټ انټیریयर انګل به هم یو شان برابري. خو که چېرې لاینونه پیرل نه نو دا ټول انګل به خپلو کې بیا برابر نه. اوس راشئ دلته کې سم اف ایڈجسنٹ انټیریयर انګل. د دې ایڈجسنٹ انټیریयर دا اوس ایڈجسنٹ دی یو بل سره. صحیح شو؟ د دې انټیریयर انګل جمع به همیشه څومره د 180 برابري، مطلب انګل 7 پلس انګل 2 د دې جمع به موږ سره د 180 برابري. او دغه شان انګل 6 او انګل 3 جمع به موږ سره هم د څه برابري؟ د 180 ډیګري برابري، چې دا هم تاسو ته پته. نو دا موږ سره انګل او دا غي ټایپ